د کډوالو بیرته راستنیدونکو چارو مالی او اداري معین انجینر احمد ولی حکیمی چې د دې ولایت د کډوالو چارو رئیس غلام حیدر پکیرزی او یو شمیر نورو مسؤلینو په ملتۍ سلاکار وزیر او د ننګرهار والی محمد غلام منګل سره لیدنه کوله. د وزیرانو شورا او د کابینې د مصوبو له مخې د دې ولایت په چمتلي او شیخ مصری خارګوټو کې په تجارتي سیمو کې د سوداګریزو چارو لپاره د زمینې برابرولو څخه خبر ورکړ. نوموړي ویل د وزیرانو شورا د 19 او د کابینې د 20 مصوبې له مخې د کډوالو چارو وزارت اړوند د ټولو خارګوټو په تجارتي سیمو کې د آزاد بازار له مخې سوداګریز مرکزونه جوړیږي. د هغه په وینا په دې ولایت کې هم د چمتلي او شیخ مصری خارګوټو اړوند تجارتي سیمې د 21 ورځو لپاره اعلان ته ورکول کیږي تر څو د آزاد بازار له مخې پکې خلک د سوداګریزو چارو ترسره کولو په موخه حاضر او وروستۍ مراحل د قانون په چوکاټ کې بشپړ کړي. سلاکار وزیر او د ننګرهار والی محمد غلام منګل خوښي وښوده چې د کډوالو اړوند دوه ښارګوټو کې تجارتي سیمې د آزاد بازار له مخې اعلان ته ورکول کیږي تر څو خلک یې د قانون په چوکاټ کې واخلي او پکې سوداګریزو چارو ته زمینه برابره شي. نوموړي زیاته کړه د دې چارې په ترسره کولو سره به د حکومت په عوایدو کې هم د پام وړ زیاتوالی راشي او هم به تر ډیره کچه له کډوالۍ راستانه شوو کورنیو ته کاري فرصتونه برابر شي. ننګرهار والی په ټولو قانوني چارو کې د کډوالو چارو معین ته د همکارۍ ډاډ ورکړ.